د کال 2024 د نور د پورته کېدو یعنی طلوعي آفتاب اکسکلوسیو مناظر دا وخت تاسو په خپل ټلویژن سکرینز باندې ګورئ. تاسو کتلی شئ چې نور راخیږي او د نوي کال د آغاز یو پیغام موږ لرا کوي. دا هغه مناظر دی کوم چې نن سهار موږ کیپچر کړي دي خپل کتونکو لپاره. تاسو کتلی شئ چې نور راختلی دی رو رو چې کله نور راخیږي مناظر چې کوم دي هغه بالکل یو نوې ورځ یو نوی تاریخ بدلیږي یو نوی کال شروع کیږي. نو د هغې په مناسبت سره تاسو دا اکسکلوسیو مناظر کتلی شئ د خپل ټلویژن په سکرینز باندې کوم چې دا وخت تاسو ته موږ پیش کوو د نور د راختو یعنی طلوعي آفتاب مناظر. دا هغه مناظر دی کوم چې تاسو ولیدل. السلام علیکم ټولو کتونکو ته نوی کال نوی ورځ او نوی هفته ډېر ډېر مبارک شه. زه مدثر حسین د نوی سیټ او زړې قربانې سره. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو وای زوړ ملا او زړې تراوې هماغه خبرې به ستاسو سره کوو. نوی کال دی زمونږ ټولو مسلمانانو ته ټولو انسانانو ته زمونږ مینجمنټ ته زمونږ د ای وی ټي چینل نټورک زمونږ ټول کولیګز ته زمونږ په فیملی کې چې څومره خلک دي هغه زمونږ دوستان زمونږ ملګري زمونږ خیرخواهغوی ټولو ته د نوی کال ډېر ډېر مبارک شي او د دې نوي کال سره زمونږ دا دعا ده چې الله تعالی دې وکړي چې دا کال د پاکستان دپاره د ته مسلمان د پاره ته پوره دنیا د پاره د امن او د خیګړې پیغام راوړي. امين. جی بالکل. چونکه حکومت پاکستان له طرف نه د مظلوم فلسطینیانو سره اظهار یکجهتی لپاره سکال د نوی کال چې کم ټول تقریبات او هغه منسوخ شوی ته هم د باوجود انفرادي سطح باندې خلکو یو بل ته نوی کال وش کړی دی. چا چې په سمرم رینج کې کېدلی شو هغوی د نوی کال لپاره سمه څه تیاری کړی و او نن بالاخر د نوی کال لومبۍ ورځ ده. د نوی کال په لومبۍ ورځ باندې د خیبر نیټورک په درې واړه سکرینز باندې تاسو مونږ کتلی شئ. د خیبر نیټورک چې کوم فلیګشپ پروګرام دی خیبر سحر هغه د ګل د ورځ نه داغه سحر شوی دی. د نوی کال متعلق یو خبره کوم چې په سوشل میډیا باندې بیګاره سی کېدله چې یره د یو کال آغاز چې د ګل د ورځ نه وشي نو هغه به لکه څنګه هغه به ډېر د ګل په شانتي کالي او دې وخت تاسو مونږ په خیبر ټي وي په خیبر نیوز او په خیبر میډل ایسټ یعنی کې په درې واړو چینلو د ای وی ټي چینل نیټورک په هغه ګوري. نن خو مونږ سړي زیات مشهور شو ایون چې تاسو په لایو سټریمینګ باندې هم چې دی ای وی ټي خیبر چې دی زمونږ مورنینګ کتلی شئ. که چېرته چې تاسو په کور کې موجود نه یې او چېرته موجود یې بهر یې نو ډاټا آن کړئ جی او لایو سټریمینګ چې دی هغه زمونږ تاسو کتلی شئ. د نوي کال زما په زړه کې خدای یو پیغام او دا جذبه راځي زه به دا ویم چې هر یو قدم داسې اوچتوئ چې د هغې کې صرف ستاسو فایده نه د بل فایده هم پکې او په دې کال کې د نورو دپاره هم اسانیانې پیدا کوي. تاسو ګورئ چې ستاسو ژوند کې څومره اسانیانې الله تعالی پیدا کوي. ژوند ډېر سمپل دی کمپلیکیټډ نه دی مونږ پخپله کمپلیکیټډ کړی دی خو که مونږ د بل کس ښېګړه غواړو اوټومیټیکلی الله تعالی هغه مونږ له مخې له راوړي. بلکل د نوی کال حواله سره به زم یو وړو کې غونته کې نصیحت تاسو ته وکړم چې سمرم سیوا تاسو د نیچر سره نږدې اوسېږئ. نیچر سره ستاسو رشته مضبوطی یعنی د نیچر سره نږدې اوسېدو مطلب دا دی چې د خپل فطرت مطابق اوسېږئ. په ځان کې ډېر زیات بناوټ او مصنوعیت مه راولئ. دې نه علاوه تاسو دا هم کولی شئ چې د نیچر سره نږدې اوسېدو لپاره سبزیانې فروټ او دې نه علاوه چې کوم ستاسو د ژوند روزانه چې کوم کار کارونه دي په هغې کې زیات زیات د بناوټ نه لري پاتې کېدل اب تاسو نه صرف د ډیپریشن نه بچ ساتي بلکې د هغې سره سره به ستاسو په ژوند کې ډېر خوشګوار تبدیلیانې راځي او ستاسو بدن چې ټیک وي ستاسو ټوله ورځ به ټیک وي. بالکل جی. نیچر ته نږدې چې کوم خلک ژوند تېروي لکه سحر وختي پاسېدل او په ټیمو د کېدل نیچر سره نږدې چې کوم ساده خوراک دی خپل اکسرسایز له خپل واک له ټایم ورکول ظاهر چې تاسو په صحت روغ یې نو تاسو به خپل چاپېرچل له یو پازیټیو وایبز ورکوئ او که خدای که تاسو صحت ښه نه وي او تاسو د خپل ځان نه تنګې نو اوټومیټیکلی د دنیا نعمتونه به هم په تاسو ښه نه لګي نو خپل ځان ښه ساتئ. بالکل. او د خپل ځان ښه ساتلو لپاره تاسو له پکار دی چې په خپل ژوند کې وړې وړې تبدیلیانې راولئ. واړه واړه چې کوم بدلونونه دي هغه په ژوند کې ډېر ښه کلرز ایډ کوي. جسټ مثال تاسو اخیستی شئ چې زموږ په سیټ باندې دا ځل یو ډېر ښه اثر راغلی دی ډېر ښه ښه کلرز پکې راغلي دي. تاسو کتلی شئ چې مطلب زموږ پوره سیټ چې کوم دی هغه چینج شوی دی او چې زه کله سیټ ته نوی رالم ما یا په پکچر پکچرز کیو کتو نو ما وچ جسٹ سمپلی لائک ا واو. او بالکل جسٹ سمپلی لائک ا واو نو ڈاؤٹ ویری نائس سیٹ ډیر خسته سیټ دی او ظاهر ده د کال اولنې ورځ ده او مونږ ته یو نوې فریش سیټ ملاو شو لو زمونږ چې کم اغه انرجی لیول او اغه ورسره نورم بوست اپ شو لو ظاهر ده په کور کې په بهر یا په ملګرتوب کې چې تاسو پای کې
چینجز راولی پای کې لګي وړي وړي خوشګواري تبديلیاں راولی نو ستاسو ژوند ستاسو موډز او ستاسو معاملات ورسره چې دی هغه پوزېټیو شي خسته شي او تاسو بیا د نورو لپاره مخصوش کوي او سمایلینګ فیس سره چې دی هغه تاسو چې کم پرابلمز راځي هغه هم تاسو سولو کوي نو دی خسته سټ د لپاره د خپل سټ چې زمونږ کم ملګری دي زمونږ کولیګز دي دا غوي ډیره مننه ډیفینیټلی په دې ټول سټ اپ کې په دې کې زمونږ د مشر ډیر لوی لاس وی او هغه چې دی د دې د کلر کمبینیشنز د لپاره تیمز د لپاره همیش لچې دی هغه خپل رائے ورکي هغه ته ډیره شکریا ادا کوم او د خسته سټ د لپاره زمونږ انرجی لیول بوست اپ کولو د لپاره ډیره مننه سر او زبم خپل ځان له طرف نه ټول منیجمنت او سمرم چې کسان انوالو په دې سټ په کریشن کې دا غي ټول ډیر زیات شکریا ادا کوم چې تاسو مطلب دومره مهنت کړې ده او مونږ لم دومره یو خاص سرپرایز را کړې ده چې هغه سره زونګه څنګه چې میم ذکر وکړو موډ وسر نورم بوست اپ شوي دي یو بل خبره به کول غواړو چې نننی پروګرام کې د زونګه دا سپیشل شو ده د کال 2023 رښتم مړومبه شو ده نو په دې کې به زونګ سره میلمانه هم راځي دین علاوه نننی پروګرام کې ډیر اهم اناونسمنټس کول غواړو هغه داسي چې د خیبر نتورک په مورننګ شوز لپاره چې چا کلی ریپورټس جوړ کړی دي غوره ریپورټس یې جوړ کړی دي نو نن هغه ریپورټرز حضرات لبا نه صرف دا چې موږ سرټیفیکټ اعلانو بلکې دا غي سره سره دا غوی لپاره کیش پرایزز دي هغه کیش پرایزز چې کوم دي هغه هم د متعلقه ریپورټرز تر سی او موږ با دا غوی ډیر زیات شکریا دا کو چې هغه د خپل کار په ذریعہ باندې زونګ سکرینز چې کوم دي هغه لخوا کلا ور کړی دا او امید بلرو چې هغه په خپل پروفیشنلی چې سمرم دا غوی انټیګریټی دا هم دغه رنګ برقرار ساتي او د بهترین او غیر جانبدار ریپورټینګ په ذریعہ باندې با د خیبر نتورک کتون کې هر لمحه اپډیټ ساتي بالکل او زبم دا وینا کوم چې مدثر زموږ چې سمره نمائندگان او غویم ته ریپورتس را لګلې دي یو خبر کوم اساس خبر کټ کوم پر سکرین باندې نن زاسه خخه لګم کنه دا کمال چشمو نمبر خو دې لائټینګ هم ډیر خدي کلرز هم ډیر خدي نو ډاوټ چې ته پخپله هم ډیر خوله او ډیر خسته ښکاري ما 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 وی چې په ست طریقې سره زه ورس په غاس کې لدی بیبی نه د خپل تعریف باورم نو ته خو خوې پر خسته او الله دې په خایس کې په عادتونو کې نورم خایس چې دی هغه سیوا کړی کا نو ډاوټ چې یو خ استاسو کو هوست وی یو خ استاسو کمپاینین وی د پروګرام سره نو تاسو د پاره ډیره اساني پیدا شي همیشله زما د اولنۍ ورځ نه دا یو کوشش وی چې ما سره سو کم پروګرام هوست کړي یا زړه چا سره پروگرام ہوسٹ کوم نو چې یو کمفورت لیول موجود وی چې په سکرین باندې زمون کتون کې چې سمره دي زمون غا قدرمن مینوال چې کم دي چې اغه ته یو انټرټینمنت ملاو شي اغه ته انفارمیشن ملاو شي او دا اغه د پاره یو خاصه پروگرام دی نه صرف دا چې مونږ پاغه کې صرف خپل قابلیت خو یو بلکې پوره پوره موقع چې دا خپل ملګری لیول کول پکار دیږي بالکل او دین علاوه نننی پروگرام کې با حزب روایت تاسو مونږ ته کولای شي د پروگرام په اخري برخه کې ټلیفون کالز زمونږ د پروگرام فارمټ چې کم دی اغه به معمولی چینجز راځي خو امید لرو هغه چینجز به تاسو لپاره ډیر زیات خوشګواري تاسو به هغه خوښ کړئ نه صرف دا چې به زموږ سره ګیسټ به پروګرام کې بلکې د دې سره سره پروګرام کې به تاسو د فون کالز په ذریعہ باندې تاسو کم رائے ده کم فیډ بیک ته اب هم موږ ته ملاویږي او تاسو فیډ بیک ډیر زیات میټر کیږي زموږ لپاره بالکل جی او موږ سره دې وخت دې رپورټ ته جی جی نوی کال بالکل د نوی کال طرف ته دوباره راځو نوی کال مطلب مونږ ټول وایو چې یاره هپی نیو ایئر یو نوی کال آغاز شوه دی یا نوی کال شروع شوه دی مانزلې کیږي خو مونږ ته د دې پته نه لګي چې غنی د نوی کال د مانزلو سلسله د کله نه شروع شوه دی د دې تاریخي اهمیت سره او کله نه مطلب چې مطلب انسان تاریخ د زرګاو کالو دی په دې کې د کمی خصوصي برخې نه د نوی کال متعلق بیا د خوشالیانو سلسله چې کمدار د تسلسل سره شروع شو په دنیا کې کم ځکه د ټول اول نوې کال منځلې کیږي او په کم ځکه د ټول اخر نوې کال منځلې کیږي نو د هواله سره زموږ همکار ضیا فریدی رپورت تیار کړی دی راځي چې وګورو یکم جنوري په ټوله دنیا کې د نوي کال وړومبه ورس پتوغان منځلې شي خلک یو بل ته د نوي کال مبارکي نوي او په کلندر کې د تاریخ شروعات وشي د نوي کال منځلو سلسله تقریبا د 1304 صدیاونو راهیسې جاری ده نن سبا زیاتره ملکونو کې د نوي کال شروعات د 31 دسمبر د شپې نه شروع شي 31 دسمبر د ګریګورین کلندر اخیری ورځ وي
او بیا د شپې چې د غړې ستنې 12 بجې ته ورسی نو تاریخ بدل شي او 1 جنوري شروع شي. د قدیم رومن کلندر مطابق به په کال کې لس میاشتې وي، یعنی کال به په 304 ورځو باندې مشتمل وو. روایت مطابق د دې آغاز د روملس نشوي وو، څوک چې د روم خار بانی وو د هغه دور اتم صدی قبل مسیح وو. تاریخ وایي چې وروستو رومن بادشاہ نوما پمپلس په کلندر کې د جنوري او فروری میاشتې شامل کړي. وروستو رومن حکمران جولیس سیزر په دې کې نور ترمیم وکړو او 1 جنوري د کال وړومبی ورځ وګرځوله. د جنوري نوم رومن دیوتا یانس په نامه سره منسوب ده. یانس هغه رومن دیوتا و څوک چې په ماضي او مستقبل دواړو عالم وو. رومن خلکو دیوتا یانس ته د عقیدت په توګه 1 جنوري باندې خوشالیان نمانځل شروع کړي. هغوی به یو بل ته تحفې ورکولې او ګډاګانې او سندرې به یې ویلې. تاریخ کې ذکر شوي چې قدیم عراق یعنی میسوپوټیما کې به هم خلکو د نوي کال خوشحالیان نمانځلې. میسوپوټیما کې د نوي کال د خوشحالیانو نمانځلو زمانه تقریبا 4000 کاله زړه وه. نن سبا تقریبا ټوله دنیا کې 1 جنوري باندې خلک یو بل ته د نوي کال مبارکي ورکوي. د نوي کال تقریبات د ټولو نه مخکې په بحر الکاهل کې واقع جزیره کرباتی کې شروع شي. د وروستو په نیوزیلینډ کې خلک نوي کال منزل شروع کړي او د نوي کال منزل د ټولو نه اخر په امریکای جزیره سموا کې کیږي. نو جناب تاسو کته د نوي کال تاریخ متعلق دا خصوصي رپورت د ضیا افریدی کم کې چی واضح شوی دا چې د کال آغاز د کله نه شوی او اول کال د لس میاشتو چې دا میاشتم د شل ورځو نو دغه به زه راتله نظام شمسی بخه چلیده. انیویز بریک اخلو، بریک نه چې واپس راشو نو زموږ سره یو پیر دی د ډېر ښه تکړه ګیسټ زموږ سره، داسې ګیسټ چې د هغوی سره مونږ کله کینو نو خولېم د خندا نه نه راټولېږي. بریک طرف ته ځو، بریک نه واپس راځو. سټی ټیون ویت اس. ستړي مشوه یو ځل بیا چې تاسو ټولو ته د ګل ورځ ده، د کال 2024 اولنۍ ورځ ده. د الله دې د ګل په شانتۍ کې، بلکې پوره کال دې الله د ګل په رنګ کې. او خپلو ټولو کتونکو ته که چا اوس ټیونن کړی زمونږ خیبر سهار، نو هغوی ته د نوي کال مبارکي ورکوو. دې وخت تاسو چې مونږ په خیبر نیوز، په خیبر ټي وي او په خیبر مډل ایسټ په درې واړو چینلو باندې به یک وخت ګورئ. یو زه مدثر ډېر زیات مشهور شوی یو، تاسو مونږ په لایو سټریمنګ باندې هم چې دی که کور ته نږدې نه یې یا په ډراینګ روم کې نه یې په کور کې نه یې، نو هغې کې هم تاسو ټیون کولای شئ او مونږ کتای شئ. بالکل. او نننی پروگرام کې زموږ سره دی دوه ډېر ډیسټینګوش ګیسټ، داسې ګیسټ چې څوک په خپلو شعبو کې ډېر کافي کالونو نه وی کین سی چې اټس ا لیګسي چې را یو ګیسټ چې زموږ کم دینو دا غا د 14 کالو راسي. هی از ان د فیلډ او ماشاءالله مختلف پوزیشنز باندې هغه کار کړی دی او تاسو به کتلی په ټلویزیون سکرینز باندې. لیټ می انټروډوس دیم فارملی. زموږ سره موجود دی چیف ایډیټر خیبر نیوز جناب مبارک علی صاحب. مبارک صاحب، خیبر سار کې تاسو سره. ټانک یو ویری مچ، ټانک یو ویری مچ فار د وارم ویلکم اینڈ هپی نیو ایئر ټو یو. او زموږ ټولو کتونکو ته، ټولو چې څومره هیوادوال دي، څومره د وطن نه بهر دي، څومره د نورو هیوادونو سره تعلق لري، درسته نړۍ ته د نوي کال د څلېرویشتم مبارکي. او هیله لرو چې دا د کال 2023 نه لږ شان مختلف، لږ غونډه غوره، لږ بهتر وي. زه هم یو ځل چې دی نو مبارک صاحب ته د نوي کال مبارکي ورکړم. ډېره ډېره مننه ماجبین. څنګه په خپل ماشاءالله خیر الله دې دا کال هم داسې خسته پتا سو دی. ډېره ډېره مننه. ډېر خوشاله یو چې نن تاسو موږ سره په سټوډیو کې او موږ لږ سترګو حسن دې تاسو سره دې خسته سترګو حسن. مننه. موږ به یو بشي پتی لګو او یو لسني مې بشي. موږ سره جی بل جی بالکل څنګه سره چې ویلکم ګیسټ ته اغا یو کین سی چې هی از د لټری میډیسن. زکه چې اغا زم په هر پروګرام کې چې کله لټری ری ټچ ورکې نو دا غي سره زمونږ د پروګرام حسن رنگ او خوند ډیر زیات سیوا شي. اغم یو اوګدې ارسه را روان دي د غوي خدمات دي د صحافت په شوبه کې. نو جناب مونږ تل غړو محمد وسیم طرف ته. وسیم صاحب، تاسو ته پروګرام خبر سار کې ډیر ستړي مشي، په خیر راغلي. ډیر مننه او هپی نیو ایئر. مهرباني. اسلام علیکم. نو کال ډیر مبارک شه. مهرباني. تاسو د دوانو او د کتونکو هم مبارک شه. ډیر مهرباني. دا شپارس کال ایکسپیرینس تر 24 پارس ولې تاسو سر دا ما خپل ګیس کړه 22 ایئرز دا لکه د خیبر 911 نه پس ما جوائن کړه او اسلام آباد کې ان 9 نیوز نت ورک یو ته بایل تر هغه یو دل تر هغه اند زه ما ته ویلې شم ښه دوی شکل نو دوی شکل کې غوتا پوره 15 کال د مره من فکر دا لمر ته هیڅ ټایم او مده سر چې پاره شو کال ذکر وکړ ما دا ما یادې هغه دا دې نه لکه ته چې پاره شو کال یې کنه او کم اس کم دوه دولس دیار لس کال خوستو جی بالکل دولس زم زم روان نو ته څنګه ګیس
کولې شي نو سر ما دا دې خص کې شانتي دا چې نه ما په ډوډي ګرځم ما ما فیډر په ما ما مو د سر ته خاله دلته به ته ګورې ته بونه وې دا څو د خولې زمونږ د کور د چا په چل ټکی دی په ټوټي ګرځم خبرونه د تبرونه وې او زما ډایپرې په دیو ورته ولې خاله وخت ډایپرې نه خانه ما مې مور دې ته ګورې خپلې سمبالا و بیا را لېګا خاورو ته لېګا یاره دې سخو خو هغه دې د مندو د پاره سپیشلی تمرا ټای به ونه شو زما خل له سو کالو فرق به یې کنه دې نه وخت کې دا ډایپر یو داسې زونه نه وایي یا لس پنځه لس کال سره مندې دې خوش قسمت یې یاره صحیح خبره ده شرې رو را سی فلی راته یاد لکه هی از ناو 35 یور اولد جی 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 لکه هغه ما په خپل باندې لکه زما ته ډیر ګرانو لګه د بچي نو تا خو جنت ګټله خان چې لکه څو کاروي وکړه کله دا هغه ما او یاره ډیر ډیر خدای خو هغه ایکسپیرینس مستا په کار راځي دلته چې څوک کاروایو کې بیا ته پاکه نه دلته چې کاروای کوي کنه نو استاد ما په دې سره کې خدای خاطر کوي صحیح وایي صحیح وایي کدن کو تاسو کتل جناب مبارک صاحب زموږ چیف ایڈیٹر او سرور سره سینیئر انکر پرسن محمد وسیم نن زموږ سره خیبر سار کې مهمان دي چونکی دوی زموږ سره نن سار چې کوم پروگرام دی د اتوار پورز باندې پای کیومي او نن خیبر سار ته دوی راغلي دي زموږ په خاص خاص لپاره ډیر خوشبختي چې په دومره هیوج سیټ باندې د انکر سره تاسو ناشې مې جوین احسن سره او بیا ستارنګ چلبولا انکر چې او د بیا جوین احسن رنګ سینیئر او زموږ ډیر محترم انکر او ډیر زموږ د سترګو په خپل ډیر زیات خوشاله یو اسیم لکه د خیبر ټي وي چې کوم شوې کړه نو هغه ته زه خوشاله کوم دا ژوند د سي خبر شو هغه کې لکه رنگيني کړه او زنګ خپل کوټه دای خوش کړه بالکل رنگينه نه رايات شو کتک ډانس رب د سره سره هپ نو نه نه مونږ به کو تاسو بسیر پوهه هر هر سره د سر ما د سي ټرین کړی چې کوم سو دیم شابه میدان ته دنګ به بیا به غم شي تاسو سندري دین علاوه چې ټپه دوړې هر سوای نو ان شاء الله نو تاسو هغه سره ملاويږي ځکه چې کله چې د نیوز والو ته چرته دا خوش خبري ملاوي شي چې تاسو د اختر پروګرام دی که تاسو د دې تیاریاں یو کته دا واس کټونه او راشه معلومه زه ته مده سي لکه د اختر واړه نه خوشاليږي اچھا سینڈلی بے پخ پوکڑی واگا چھ ما ادا حل دے نو دوی چکل تیاری کی مدثر پک یو قسم لا واسکٹ چے دا اجازت ودا اکثر وئی چھ دا زما زما د زوی سنت پیدا بڑالا نو بیوٹیفل شو یا ریلی اپریشییٹ اینڈ آئی ایم گلیڈ ز مننا کو مستاسم کو مدر خپل مینجمنٹ کو کوم چې دا نوې اختر لکه تاسو خوشوز مونږ ډیر زیات کړی خو لکه دا کال دا اولنې ورځ هغه چې کومې جن سره لکه زه د سهار چې پاسه د مولا زیارې د مې الله پاکا سدسې واقعیو نشي چې په لار کې ایون چې ډرایوینګ مې کوم چې سدسې واقعیا سدسې پیښو نشي د کال لوبې ورځ دا او اصل مونږ لکه توهمات خوشته که هر څومره زمونږ ایجوکیشن هر څومره دنیا مولي دا خو توهمات خو رنگشته کنه چې دا ابتدا لکه د هفتې شروعات ته د میاش شروعات د میاش شروعات کال شروعات کال شروعات ته یار مو وی یار لا پاکه چې د څه واقعي ونه کېږي چې تراله مو دومره رنگین پروګرام دومره رنگین نو لکه آی ام بلیسډ او خدای دې کی چې دا ورځ هم داسې تیر شي بیا ان شاء الله عمر پسی ان شاء الله او چې ولې ورځ ختیر شي نو اټومیټیکلی چې د انسان په دې خبره ایمان شي چې او ان شاء الله اوس به اسانیا نه وي او تاسو ګوري جی د مبارک صاحب سره وسیم صاحب سره زمونږه ملاقات په دې کوریډور کې خو کیږي دومره فریکوئنت یعنی کې روزمره معاملاتو کې زمونږه ملاقات یا خبرې اترې نه کیږي خود دې چینل خوبصورتي خاص او خلکواله دادې چې دلته الحمدلله سمرم چې زمونږه ملګری دي سمرم کولیګز دي اکثر خلک وایي چې تاسو ملګری مو وایي او دې مونږه دلته د جندر نه بالکل چې دی هغه مونږه اوټ شو مونږ ته دا نه لګي چې دا زنانه دي دا نارینه دي نو ډاوټ چې دوی زمونږه ډیر زیات عزت کوي په حیثیت د یو زنانه خو دا غي باوجود چې کله دوی کینی دلته نو مونږ ته دې لګي چې لکه دا زمونږه د روزانه محفل دي نو دا دې چینل ټولو کې غټ خایسته بالکل ټویډ کلرز مونږه یو غټ اناونسمنت کول غواړو غدا چې مونږه څنګه تاسو ویلو چې څنګه سره بعد بیسټ رپورټرز کیټګری دا داغه بیسټ رپورټرز د کیټګری کې کیش پرایز دي او سره سره سرټیفیکټس دي نو هغه بونګه چې کله ټایم راشي هغه بونګه اناونس کو په ټول پاکستان کې د خیبر نت ورک سومرم رپورټرز دی غوی به دا وخت په سکرین ستناسي دا غوی فیملیز بناسي ټول خلک به انتظار کوي کاونټ ډاون شروع دي ځکه چې لک سات پس پونګه د بیسټ رپورټرز چې کوم
کټګری دا او دا غي سره سره چې کوم پرایزز دي هغه به اناونس کوو دا غي لپاره زموږ سره چیف ایډیټر خیبر نیوز مبارک علي صاحب موجود دي انټرستینګلی پرون څنګه په پروګرام کې تاسو اناونسمنټ وکړو دا غي نه بعد ماته د درې کریسپانډنټس کال زار او باقاعده راته وې چې لکه مطلب پکار وځي زما غو پکې شامل شوی وي خیر دې کو نه وي حقدار ګرځېدل نو ما ور ماتي بیا ځان په دې خلاص کو چیرې خیر دې تر اتفن کې زله جوړ کړې رپورٹ جوړ کړه خر ځان پیو کړو بالکل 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 ان شاء الله لنډه دماغلو د مینا واپس راځو میجبی نیسن او مدثر حسین هیڅ چرته نزی زموږ سره اوسه د مینا فرست هاوس تو ستړي مشي خیبر سحر نوی کال لومبه شو راځي مدثر حسین زما سره موجود ده میجبین احسن او تاسو ته وایو د نوی کال ډېر ډېر مبارک یاني بالکل جی او موږ سره زموږ درانه خواږه میلمان درانه خو نه دي چې لکه په عزت نه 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 یو پکې درون دی هغه خاندن عزت مند دي لکه کنه هغه کیسه درانه نه اسمه کې شادي اسه دا دوی کال هر کال تاسو په دې بریک خبره کوله چې دا کله نه لکه انیسټلی لکه داسې خبره خو راته پته نشته چې دا کله نه خو ډو یو ایون لکه نو اني بډي چې وای لکه دا کال چې کومې دولس میاشتې او 2000 سلی رښتم شروع شونه کنه جی نو لکه دا 2024 ایئر دا څه شی دی لکه دا نمبر ایسوی نه دا د عیسی علیه السلام د پیدایش نه پس چې کوم کاونټ کیږي دا هغه ټایم دی جی بالکل قبل مسیح چوته وای نه نه بعد مسیح ورته ویلی شو نه دا څه شی دی بیسیکلی دا نمبر کاونټ څه شی دی لکه دا اوس څومره ټایم شو 2000 کال شو 2000 سلیری شکال شو سلیری شکال شو لکه شل 200 بجو نه 200 بجو نه 100 غنټه لکه دا اوس دومره باریکی ته مزه اسه خبر کو دومره غنټه لکه دا کم واقع او دا سیکنډ سکاونټ آی تھنک دا چې کوم د پیدایښ نه دا چې کله هی واز ا مسلوب چې شو کله اوکې هغه ډیر غټه واقع او دومره غټه واقع چې دا غینه پس لکه ټایم شروع شو دا لکه دا غی دغه د نمونګه دا چې کوم دا کاونټر روان دی کنه لکه دا 2000 او سریر شکالا او دا 12 غنټه او دا دومره منټه دا چې لګیا دا دا غی واقع نه پس لکه وخت دی زه دې ته زموږه مشران مو انګریزي کال دا انګریزي کال او بیا لکه هجری کال چې کوم دی هغه چې کله د مکینه مسلمانانو د کفارو د لاسه د هغه چې هجرت وکړو دا واز آلسو ا ویری هیوج ثینګ نو دا غینه پس هجری شه نو زمو په خیل مطلب دنیا لري نه وړاندې مو جی بالکل وا حساب کتاب د غینه حساب کتاب د غینه بالکل بالکل دا خبرې د مشران ته زیاتې پته بالکل دا پښتنو بیا فلم یو مشهور ډایلاګ کہنا کیا چاہتے آپ سمجھدار ہیں دا ہندوالا موش دا ستا پا دشتا پا دا طولو دا کریڈل اف سیولیزیشن چی کم دینا دا زمونگا ہندوستانو لکا دلتا لکا پاکستان خو نو زائر خبر دا خو افغانستانو منو خوراسانو انڈس ویلی ہوا بس دی سوشل میڈیا پا وجہ باندی دیر زیاد لکا دا سی زونا سیوائش ولو پا دی کسا دیر زیاد خرافات امراغلل سوشل میڈیا نا وڑان دی الیکٹرانک میڈیا الیکٹرانک میڈیا لکا دیر پا طریقہ چلا ولو یوسیز او نا هغه کنټرول به طریقې ته شو دا ولا چې په دې د محرم د جلوسونه او داسې دا به موږ مخ کې کم خاص کر په کم ځینو کې چې شی به رادري نه نو په هغه ځینو کې بچاته دا پته نه لګي دا محرم دی دا موږ اکثر د واړو چې بو د پښتو ډرامې ته بناسو او د ډرامې په باندې په 15 بجې باندې په ډرامه شروع کې دا خبرونه به دغه شول چې موږ کې نه ستو هغه کې به باتمی جلوسونه شروع بالکل موږ خبرونه کې هغه لګ شاتلې یاره هغه لسر زې وړې سختې وي هغه هغه ځکه چې زموږ به دغه د انټرټینمنټ سلګ سیزو هغه په کې نو ډرامه بو نو موږ ویل چې دا داسې خاله لکه او موږ ته به یو په وخت کې به مان دو مشرانو به دا خبره کوله چې بچي پدې کې به ځان نه سنباله وي پدې کې برانج نه لګوي دا بل یعنی کې دا یو د افسوس سفرې په میاش کې به وکړنی بنولې پیریان چې دی هغه څه کیسه به کوله نو ور چې کوم دا ور باندې به شپ قدر هغه شپ قدر ها شپ قدر دی لکه په شپ قدر کې دا مکه وي اکثر په دې کې نه فلاري دي موږ نه هر په پتو لګي پلاني بوساړه سه زلې شي پلاني ټوپ سه زلې شي خو مونږ باندې قلاری داخله کدا غو دور نه دته نه او د دې لپاره به ما ته ولی نه تور کنه نه وړو ښه بار چې هو کنه دا چیرلی هغه جی او جی دو درې ورځې په تیل کې خوش کړو وسیم هغه بس نه جوړي دو هغه به دو نه وړو کې بال نه جوړو وړو کې بال هغه به ګندلو او بیا اوزوم درځړې ما
او روایت مزیم ولرانه چې تاسو دا مې بجبی په دې خبرې دومره فخر کوم الحمدلله چې موږ دومره خسته وخت تیر کړی دی اوسنی واړه صرف او صرف په کمپیوټر باندې لوبې کوي موږ د الکانو هغه لوبې په بلورو ما د الکانو سرونه مات کړي وای یو یو بلورو ما او چې دې خوشحالي به والان کې بلورې سي او د روپۍ وزن په وخت کې شل کېدل خبرې ما سره یو سلور سبب بلورې ما به روزانه شمارل چې چرته یو واخو دې خو نه شي زه دا ته یو خبره کوم دا ریلی ډیر مزیدار ټایم دا سکارو استغفر الله الذي ما مشرور دی اوس لکه بریګیډیر ریټایر شو هغه سر بلوري و دغه شاد مسلور سوا ما کا قینچه ولا خبره بل قینچه ولا بل هغه پک ودا کول نه ما ته ویلې کیږي لکه مطلب ما ته یاد دی سلګ ډیر بلر میموري خو لکه په ما د زبر ډیر تنکړه شه مکله چې لګه غټ شو ویتا به دا دوا کول چې خدای دا بیجان مړ کیږي دا بلوري ما ته پات دغه د اسانه طریقه من نور پس چې لګه نه کړو یار لکه مطلب جست امیجن د معصومیت او د دې اتحاد دا تاسو هغه د معصومیت خبره کوي زمونږ یو ټیچر و او مدثر زته جوړی کا او نو زه خو په بګي زمونږ یو ټیچر و د مات او هغه ډیره زیاته سټریک و هغه چې په سهار را لازم اولنې پیریډ وو ای براتلو سره لخت را واغ سایت سایکولوژیکل ایشوز او قابلان او نالایق ای کی صف مې کھڑے هو گئے محمود ویاز لخت به را واغ سره او زمونږ د لاسونه یخو او سم به را ناغه لخت به را او سم به دې شکر چې مونږ به د دریم پیریډ پورې هغه لاسونه چې دی به مونږ به دا دوا کې یا الله دا مړه کې هغه خدای زمونږ رښتیا سوال قبول کړه الله مړه شو خدای مدې کلی دا غو دومره واخو ګوري زه په دې خبره باندې همیش لدا ویم چې د څه کار یو مکه وي چې د بل د زړه واقعي د زړه نه بد دوا خو چې دا خو یو معصوم دغه وکنه چې دا ټراجیک خدای زموږ یو ډېر غټ ټراجیډي وا چې کله دا غي وفات شو موږ په اسمبلی کې ولاړم با ولا هغه کته چې هغه راغلی دا وکنه چې هر څه بنا نه چې لکه راغلی دا وکنه مرګ طرف ته خو زموږ دیان نو کلاس 3 واړو نو چې بیا زموږ یو ټیچر واغره لاغه ته په کلاس کې دا خبره وکړه چې د څه کنه ته یې کنو کبوله کواړه هم خوشاله هم یو بل تکاته چې سو دا افسوس یې زارو کسه نو آی تھنک چې خپل ځان یا خپل حیثیت یا خپل ذات بالکل د سیمه کوي چې بل بنیادم دا وي چې دا دلته اړوینه بالکل خپل کوشش کوي چې خلکو ته ډیر تکلیفونه رسوي ګر چې امروزا معاملاتو کې ډیر داسې خبري راځي چې یره خامخه لندن کې یا په نور معاملاتو کې لګ ډیر سړی لاندې رسکی کې خو کو تاسو انټینشنلی چاته کوشش کوي چې نقصان ورسوي نو اٹ مین چې یره یو ار د ډیول نو زویما اوسم پدې ساکي کومو وسیم سیب طرف تلاړ شو دا غوینه ستازه کلام او ورونو مزبونه کې ما خلید راو رحمت شاه سائل سے پاغ اورز کی وہ کتابونه راغلی و اخری کتاب یا ټایم کی جما کل لوستون هغه د چنارونو لمبه پورته شوه اینه بعد ما بیا اډو کتلی من دی داسې شوبه ترالو چې هغه کی بیا مونږ راډو جای هغه شکر کوي چې کوړ تلړ شو صحیح خبره چې هغه لار راته یاد ده او نو ځین شاعری چې راته یاد دي د وخت مناسبت سره نو هغه راته یاد دي او ځین راته ها البته وختي مې او دغه کتونو ما وی دا د مبارک سیب د پاره دی لکټی داسې دغه غون تکی دی وضاحت یو کسه کوم ته کده یاره څنګه چې موږ بیا ډیر څه سوچ کو خدا وضاحت مې وکړه خو خیر تاسو ته بری شیرون نه اندازو شي صحیح صحیح د دغه نه موږ پوي کی چې سره دغه نه پوي کی چې لکه دغه زوري دغه نه نو روغانی بابا وای چې دینداري رانه د ژوند خواغه اخستی یا دینداري رانه د ژوند بهار اخستی ما د خپل ځواني ډیر ازار اخستی د دیدار د خوند خودغه اندازې دا چې منصور پسې په خوخه دار غسته یعنی منصور په دار تزارو کوي جی جی بالکل غیر غماز ملمبه بلې په وطن کړي غماز ملمبه بلې په وطن پکې هور سروي نختر چینار غسته پکې هور سروي نختر چینار غسته یعنی خوند جنگل می وره غسته دي او
د دې وخت دردونه اړوي پساس کی یعنی د دې وخت دردونه اړوي پساس کی روغانی او چترالی ستاره غسته وا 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 نو زبردست دغه ما وی چې تاسو ته به زبردست نه کال حواله سره هم په مناسبت باندې بالکل زبردست روغانی یو خسته یو جوور میسج دی په غیر غماز ملمبه بلی په وطن کړي پکې اور سر وین اختر چینار غسته بالکل صحیح بالکل لکه باندې کې احاطه شوی د زبر دی چې کوم جیو پولیټیکل سچویشن دی او دا یو بل دا خبر دی چې دینداري رانه د ژوند بهار خسته یعنی موږ ته دا دین دی خلکو داسې کړی دی کنه چې غني بالکل بس تاسو د ژوند نشته دی بس صرف دین دی هغه کې دین موږ یې راولي هغه زمونږ د دین مطابق چې ژوند تیرې خوډر خسته دی ډیر خسته دی ځکه چې یو د یو بل د پاره دی دغه ملي آبادی هغه دغه پارلمان فلورم دا شیر ویلې او هغه خدای دی وبخي سېنټر مشاهد الله خان بالکل وي کیا شیخ ملے گا گلفشانی کر کے کیا شیخ ملے گا گلفشانی کر کے اور کیا ملے گا توہین جوانی کر کے اور تو ڈراتا ہے آتش دوزخ سے انہیں جو آگ کو پی جاتے ہیں پانی کر کے لکا ددی مطلب دا دے چی لکا کیا شیخ ملے گا گل فشانی کر کے لکا پدی خبر دا جنت دوزخ خبر کے دا سکے وی کیا ملے گا توہین جوانی کر کے لیٹ اس انجوائے اور لائف جو اللہ در کرے اور لکا ددی توہین جوانی کے چتا لکا نعوذ بالله لکه دا خو نه خوشی لکه ته دومره په یاره باندې د الله پاک ذات او د جنت او د دوزخ کنسپټ داسې وړاندې کې دا ته توهین کې لکه دی اصل کې موږ د دوزخ روغانه بابا وایي چې ما د ژوند خپل ځوانې ډېر ازاره خسته او بل طرف هم د ترجمه ده او بل طرف ته وایي چې راشه ای وایزه ستا خو ډېر چلونه زده دي ځان ته حلال ک نور حرام په مولا کا وا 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 بل ته حرم کو مونږ کو ګولی ډنده پکې خره د حل وجات می وجات دا ونده پکې یاره مولا جان پرده د منځلره کې مونږ په دې باندې مې ورغبو کې ملګری کا مفبد شراب شي خماري بده منځونه شي مرغ مسلم او پکوړې او برسنده پکې ښه اسی یو خبره دا ده پکې بل ته حرام ګورې مې نه ویل په شعرونو کې اثر وته نه ورغه او کنه ګورې چې صحبت مرسم اسی جس تاسو چرته ذهن کې دار اتل چې را مطلب آئی ایم لوکنگ سو گڈ سو اسمارٹ سو ہینڈسم یس یو آر مال فلم کی کار کو دوبارہ ہوئی تھی یار انتہائی پدے اڑن انتہائی نالائق انسان زگی دلے میں سکرپٹ دے تنے ادی گی ایکٹنگ نہ شکولے شعر و شاعری من دا ایکٹنگ کے خوف خے ایکٹنگ کولے شم ریل لائف ایکٹنگ کولے آف کیمرہ کولے شم او لکا چکلا کدی خیالی کنا او دا تیو سیکرٹ ویما پا دی داگی چکلا میٹنگی کولے کنا نا ایف یو سی می لکا ایم ٹوٹلی ایکٹنگ یا لکا زمونگا چرتا سواقیا راشی یا چرتا ماتا لکستان اشرت خاص کر سکوتا ہی ہوشی یو کین سی مائی فیس مائی ایکسپریشن آل دیز آر ایکٹنگ پر زڑا کہ زما شفقتی خو لک ایکٹنگ لک مطلب کوما زکه دیٹ از ویری امپورٹنٹ دا مونږ ته خپل مشر کامران حامد راشد چې لک وی د لای د غد د غ پشان بس ساتي خلاص بس سخت ساتي لک دا دیز آر کائنڈ اف ایکٹنگ جی بالکل مبارک صاحب نوا نور پختنی کو د وسیم صاحب طرف ته بم راځو دینو بم دا سیم سوال کو چې ایف ان کیس کدی ته بلایف کې مکمل او شو انو کم فلمی هیرو سره دوی ځان سمای چیرې اغه کېدلې شما خو دین وړاندې چې دا جواب راشي مونږه زو لنډي دمه طرف ته دمه چې واپس راشو نو دا دوه اهم جوابونه واخلي جسری مشو زل بیا تاسو ټول ته وایو د خیبر په شیشه د خیبر میډل ایست په شیشه او د خیبر نیوز په شیشه باندې زموږ سره ډیر قدرمن زموږ ملګری مناستي او نن چې د کال 2023 رښتم اولنې ورځ ده الله دې پتا سم ډیر زیاته بختور کی مونږ خو ډیر په خنداګان او ډیر په خوشحالي سره د دې چې د غوېل کوم کړلو په خپل سکرین باندې او زموږ کوشش هم دا وی چې مونږ خاندو چې تاسو را سره خاندې څه خبرې اترې چې هغه تاسو په ذهنونو کې مونږ خپل ملګرو نه تاسو کو تاسو یو کوېشن پرې خولو جی بالکل زما سوال او مبارک سم نو طرف نه خو جواب را لو غوي چیرې مطلب ما ته دون اندازه نه واخ وسیم صاحب طرف ته بزو وسیم صاحب خدای دې پر یو شعر شته کستا سی اجازه دې جی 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 افلاس نه بچو کو به تهذیب سے کاری سہمے ہوئے رہتے ہیں شرارت نہیں کرتے نمونگا شرارتوں نے نہیں کرتے افلاس الحمدللہ نو جیسے ندا خلکا دا تک دغا کا لکا سوسائٹی اگ ٹائم سوسائٹی کے من دا گئی پوجا دور رہ جڑوا لکا دا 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 شوخی افلاسو دا ہنر افلاسو دا چکم دا بالغ نکریجمنٹ دا مائنڈ دا موڈریشن افلاسو نو لکا دا سیزو نو چی لکا موڈریشن نو سوسائٹی کے کانفیڈنس افلاسو مطلب ٹھیک دا ڈوڑے میں ملاوی دا غیر دا افلاس نو خود دا سیزو نو دا بیوٹی دا شاعری غریبی وا وسیم صاحب کا سب طرف ترا شو دا سی کم یو فلمی ہیرو دے چتا سو گنے چیرا دا برابر سو گڑ رول کی فٹ را زما
مارلن براندو ده ما وی کو د سوال لی لګری شیپ کړي وې چې تو کو تا ویلې وې جره دغه نه وی راغلی چرته به تلې نه نه بس اوکي لیټس ری شیپ اٹ پر اس کتا سو جرنالیسټ نه وای نو ویلکم د سی یاره زما بیا کی ری شي چې زو سنگینګ ته تلې وې ها سنگیتکار به وې بیا خو کله کې خو بیا کې مخ نه تلې ناغم دغه کانفرنس کې دي کم چې مبارک سی بو نو دغه وې نه دغه باونډریز بلکې زو به تاسو ته دا وې ما اوس په خپل باندې گایګی ته نه دا غیر طرز نه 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 سنگینګ سنگینګ یو اندره کمپوزینګ پوری زما دغه وو او ما کوشش هم کړی دی ناس ته میم کړی خبره دا سیم دغه زما هم پاتې شوی دی خدای خاطر کله چې تاسو پوسټ کړی دی هغه میا سی وو تاسو فارې وو ټریډ یم دته ته سنگ خو تاسو شو خو زکه چې ما خدای دې شو کلری خان پاکستان بنن د خسنګر نه ولی محروم کېدو خدای دې محروم دې چاحت فتی دې جان نشین دې دا لکه وګوره ګره دا د ټیلنت قبرستان دې ګره د موږ د سوسایټي خو د وسیم سه بواز ما ورې دلم دې ډیر خو له ډیر خو غواز لکه لری اوس ته موږ ویلې زمينه ما جوړو زمينه ما جوړو ګره ما زه مزه تاسو خو دغه چې ماته چې سوکړی یادې دې درته وېما نوې کاله والے سره جی جی نوی کال راشد یو خکلی سپین سبا سرا یو می د جانان د مسکو شوندو د مسکا سرا بل می د مهنت د مستو خو مستو گډا سرا راشک رازے د نوی ژوندا سر راشا او راش راش راشد پختو په قدم راش واو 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 زبردست سپرب مارولس مارولس سمپلی یس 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 بالکل ډیر خسته आवाज لري او ډیر خسته یعنی کې ګوري اچانک نو ورسیم سے وای ناٹ اخوس خو کنسٹرینز هم نشتا اوس خو پلیٹ فارمز هم اویلیبل دی سر ملګری سنگرز هم نشتا په دې نیوز کې دې څوک نه پیژني خو په دې سنگینګ عمر چې عمر کم شي هر شي کم شي چې عمر کم شو هر شي کم شو بخره نستا ډیر کم شو خو زه به ما چې د خپل شوق پوره کولو د پاره نمبرز میټر نه کوي عمر بالکل میټر نه کوي او کته ته کلم په ژوند کې یو موقع ملاوي کې نو ضرور دا زما د ژوند یو ډېر ښه ایکسپیرینس دی زم چې دا ستاسو سره شیر کوم نه کوم کوم سره شیر کوم زمون سره یو مرګره یو بیا خو خیر د معاش او دغه د وجینه غشپ شو کډای وېوله خو هغه په هغه ټیم کې چې په کم ټیم کې زو یونیورسيټي سټوډنټ ومنو هغه وو لکه د 55-58 سالو او زمون د شي مرګره یو چې مونږ چرته تلیو کو غرته تلیو د شوګر پیشنټ او انسولین به ګرځولو کو زما سره زمان سره ته په چکر تلمه درې څلور ورځې زما سره هغه التم تلې دي هر ځای تر سره تلیو خداغه دغه راز داو چاغه بعد الکانو سره ګرځیدو هغه ځکه چې کوالټیز چې کومول کنه نو هغه بیا ټول داسي ډیبیټ پې کو چې زتا سو ته ویلې نشم هغه انرژي وستا سو نا غستا او حالانکه ان پړو تعلیم هم نه وو خو لکه په دغه باندې زما سره چې په دغه باندې کم دغه کو کنه مارکسیزم او په دې سیزونو باندې چې باغه کم خبرې انټلیکچوال ډیبیټ ډېر انټلیکچوال ډیبیټ پې ډېر زبردست میسج دی خلک وایي کنه چې انسان د خپل صحبت نه پیژندل کېږي نو واقعي د چتا سو د خوشگفتار خلکو سره کني اټومټیکلی ستاسو په خبرو کې تاسو په انداز کې بچ دي اغه انټلیکچوال لیول راځي او کته تاسو دا خلکو سره کې نه چې اغه سلنګ وي اغه خجبه نه استعمالي اټومټیکلی تاسو باغه طرف ته یعنی کې نه په واره کې تاسو کې په الیشا 007 په مور کې فرق پاتې نشوم د سر لنډي د مې طرف ته زو زوم سره اوسه جی بالکل دمینونګه واپس راغلی یو مدثر حسین او مجبین احسن موجود دا زنګ سره چیف ایڈیٹر خبر نیوز مبارک علی او سینئر انکر پرسن محمد وسیم صاحب موجود دی هغه ته دمینا پس یو زلی بیا ستړي مشوایو مونږه څنګه د پروګرام په شروعاتو کې تاسو ته ویلو چې نن با مونږه د بیسټ رپورټرز چې کومه کټګری زنګ سره راغلی دا سپیشل کټګری هغه به اناونس کوو نو هغه وخت راغلی دی سمرم زنګ کتون کې دی هغه مونږه اپډیټ کوو چې مونږه یو دغه خو دی یو وی کین سی چیرې د رپورټس یو کټګری مونږه خو دی واچیر مونږ ته کم خر رپورټس راځي د خیبر سهار لپاره یا پروګرام نن سهار لپاره زموږ چې کوم مارننګ شو دا نو پای کې به 15 بیسټ رپورټس چې کوم دي داغه په بیس باندې مونږه متعلقه رپورټر لپاره کیش پرایس او سرټیفیکټ اناونس کو نو اوس هغه وخت راغلی دی چې مونږه د جوري له طرف نه کم نمونه مونږ ته راغلی دی هغه اناونس کو زموږ په جوري کې تاسو ته ما چې ټیکنیکلی او جرنالیسټیکلی ساوند کسان ناسو او غوي پراپرلی په دې باندې پوره ریسرچ کړی دی او کتلی دی چې د فریم نه واخله تر وایس اوور پورې وایس اوور نه واخله
اخلا تر د نیوټرالټی پوری سمرم فیکٹرز دی اتنټیسټی دغه ټوله پکې په نظر کې ساتلی دی او دغه په بیس باندې مونږه 15 اغه رپورټرانو نمونه راکړی دی سوک چې بیسټ رپورټرز دی نو دی فرست رپورت ان د کټګری اف بیسټ رپورټینګ ګوز ټو اصغر خان فرام جمرود دا ایوارڈ دے دا اصغر خان لپارا دا جمرود نا او دا غی سر سر دا اصغر لپارا کیش پرائز ہم دے بلکل جی دا کیش پرائز ہم دے دا غوی دا پارا دا دا غوی سرٹیفیکیٹ دے چھ انشاءاللہ غوی تبا ورور اسی خو جی او زمانگ سر دا غوی دا غوی بلکل دا اصغر خان تا چکلا دا ایوارڈ متعلق پتو لگے دلا چیرا اغن نومینیٹ شوے دے دا بیسٹ رپورٹ لپارا او بیا پراپرلی دا غوی نم هم مونگتا مخی تراغلو نو پدے بانی دا اصغر خان مونگتا دا غوی چکم تا سرات تیغا مخی تراغلی دی گورو چی اصغر خان چکلا اغت پتو لگے دا چی یور دا بیسٹ رپورٹر نو دا غا ریاکشن سو لیٹس واش ایٹ ډیره مننه مدثر حسین او مجبین د وخت راکولو السلام علیکم قدرمنو لیدونکو او ریدونکو زه اصغر خان د خیبر د تاریخي او دنګو غرونو نه تاسو ته د خیبر نیوز جمرو د نماینده په حیث مخاطب یم ټولو کتونکو او ریدونکو د خیبر نیوز منیجمنت ته د نوي کال مبارکي او نیکی هلې دا زما لپاره ډیره ویاړ او فخر خبره ده چې د کیریر په ابتدا کې الله تعالی مله دومره لویه کامیابی راکړه چې زما یو رپورټ د تیر کال د خیبر نیوز په خره بوتونو کو شمار شو او د انعام حقدار وګرځیدو دا د الله تعالی ډیر زیات شکر گزار یم او بیا خاص کر د خپل والد صاحب چې هغه قدم په قدم زما حوصله افزایی کړې ده دنه بعد د خیبر نیوز ټول منیجمنت او خاص کر بیا د وسیم صاحب فیاض صاحب او مبارک صاحب چې دوی هر قدم په قدم د ما رهنمایي کړې او مالې حوصله افزایی را کړې ده د دغه حوصله افزایی ما کې یو نوې جذباره بیدار کړې ده ان شاء الله د مستقبل د کامیابی لپاره وي د دینه هم ډیر زیات مهنت او زیار کوم او ان شاء الله خره پټونه وراوړم ډیر مننه او قربان ډیر مهرباني اصغر خان او کانګریچولیشنز زموږ د طرف نه اند د سیکنډ رپورت چکم دے اغا دا عزیر نومانی دے دا چا تعلق چی دا مردان رستم سر دے عزیر نومانی مونگ تا یو فیچر رپورٹ را لے گلے دا ڈاک بنگلے متعلق او اغا زمونگا دا بیسٹ رپورٹرز پہ کٹیگری کی پہ سیکنڈ نمبر باندی را گلے دے سو دا سیکنڈ بیسٹ رپورٹر ایوارڈ گوز ٹو عزیر نومانی عزیر نومانی لپارا نہ صرف دا چی زمونگ سرا سرٹیفیکٹ دے بلکہ لانگ ویت دیٹ زمونگ سرا کیش پرائز دے دا عزیر نومانی لپارا کم چی باغی تو ورسی دا عزیر نومانی ریاکشن سا دے پہ دے دمرا غٹی کامیابی بانی چی دا بیسٹ رپورٹر پہ کٹیگری کے پہ سیکنڈ نمبر باندی راغلے دے نو عزیر نومانی طرف تا بزو گورو چی دا ہوئی ریاکشن سر آغلے دے عزیر نومانی رستم مردان نا دا ٹولو ناول دا خیبر نیوز نیٹورک دا منیجمنٹ شکریہ دا کوم چاگی ما تا پہ کال 2023 کے پہ بہترین رپورٹنگ ماندے سرٹیفیکیٹ او کیش انام راکو دے سرا سرا دا نوی کال پہ آغاز ماندے زو دا خیبر نیوز نیٹورک منیجمنٹ او زمون دا پروگرام قربانی چکم دی مجبین احسن مدثر حسین مبارک علی وسیم صاحب او ټول دا ای وی ٹی چینل نیٹورک منیجمنٹ تا دا نوی کال مبارکی ورکوم او دا دعا بکو چې دا نوی کال دا ملک و دا قوم او خاص کر دا پختنو لپاره دا خوشحالی او دا ترقی کال اوگرزی Wish you all the best to Zair Nomani and the third ایوارڈ اینڈ کیش پرائز گوز ٹو موسیٰ یوسف زئی دا شانگلے نا موسیٰ یوسف زئی زمگا آغا تکڑا ایڈیشن دے کم چیتا سو داغوی مختلف رپورٹس کو رے ماشاء اللہ دیر زیاد وی کن سے مبارک سیب چیئر داغی رپورٹس چی کم دیا دیر زیادہ مزور کئی سڑیلا ریسرچ پا لحاظ سرا وائس اوور پا لحاظ سرا فوٹیج پا لحاظ سرا فریم ٹو فریم چی کم کٹنگ آغوی کڑی نو زما پا خیال دیر زیادا خوشحالی خبر دا موسیٰ یوسف زئی تا مونگا مبارکی وایو آغوی لبارا ہم کیش پرائز دے ورسر ورسر سرٹیفیکٹ دے او دا حق چسان کم چې ډېر ریسنٹلی دی خیبر ٹی وی جان کړی دی بالکل لکه مطلب دا سین نه چې ګرینګ وای د دې پښا باندې د دې ډېر غټه تجربه دا ولا غره خپل مهنت لګره مهنت لوي نه دا نه دا ځان لزای جوړ کو چې دا تر اوسه پوری مونږ کم درې کسانې اناونس کړلو نو دا درې واړه کسان زم په نوي کسانو کې راځي بالکل موسی یوسف زئی بیان کوم سره نو تاسو پلیز غم پلی کوي ځکه چې موسی یوسف زئی د شانګلانا ډېر بهترین رپورټینګ کوي اگزاکټلی الله الرحمن الرحیم موسی یوسف زئی ما او د ضلع شنګلینا د خیبر نیوز نمائندګي را په غاړه ده او بیا نن د نوي کال لومبنۍ ورځ ده او زما دپاره په دغه اړه ډېره بختوره ده چې نن د خیبر نیوز د مشرانو د منیجمنټ له اړخه زما نامه ټاکلې شوې ده د ښه رپورټر په حیث ما ته د ستاینې سرټیفیکیټ راکول کیږي او د هغې سره سره نغد کیش هم په هغې کې شامل دی
نن چونکی دا کال لومبنی ورځ ده نو دغه خبرونه کې چې کومه قربانان استي مدثر حسین صاحب دی ماجبین احسن ده هغوی ته هم د نوي کار مبارکي وایم او دغه سره سره د خیبر نیوز چې کومه سپیزلی مشران دی مبارک حسین صاحب دی وسیم صاحب دی هغوی ته هم د نوي کال مبارکي او د خیبر نیوز ټولو کتونکو ته د نوي کال مبارکي وایم او د پښتون قام نمایندګي په دغه شعر سره کول غواړم چې وخته منې کنه زمنګ لارې څوک نشي نیوي وخته منې کنا زمنګ لارې څوک نشي نیوي په وینو سر راغلم خو نوي کال ته ورسېدم چونکه په ډېر کم وخت کې خیبر نیوز او مشرانو او منیجمنت په ما د چې کوم اعتماد دی د هغې سرګندونه یې کړې ده د هغې یو جهان مننه کوم چې د خیبر نیوز مشرانو زما نامه د ښه رپورټر په حیث باندې وټاکله او بیا چونکې دغه د ستاینې سرټیفیکیټ او دغه کیش پرایز چې کوم دی هغه ماته ذاتي نه راکول کیږي چونکې ما د خپلې پسمنده او غریب سیمې نمایندګي کړې ده په هغه رپورټس ماته دغه د ستاینې سرټیفیکیټ راکول کیږي نو دا سرټیفیکیټ او دغه درناوی د خیبر نیوز دا ټولې شنګلې د پاره اعزاز ګڼم د خپل ځان د پاره اعزاز ګڼم کوشش وکړو دغه هلې ځلې په دوامداري ساتو چې د خیبر نیوز په شیشه باندې د ضلع شنګلې نه داسې معیاري رپورټس د نړۍ سره شریک کړو ډېر مننه بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءالله زبردست موسی یوسف زئی تاسو ته مبارکي وایو موسی یوسف زئی په عمره کې دی نو په ایڈوانس کې مونږ ته اغوی د عمره مبارکي وایو او نیکسټ رپورټ چې کله ځي هغې طرف ته تو نه وړاندې زه غواړم چې زما سره مبارک صاحب دی وسیم صاحب دی ماجبین احسن وی شل کلیپ فار هم ابسلوټلی زمونږ سره چې کوم نیکسټ رپورټر کیټګری ده د بیسټ رپورټ هغه دی عدنان باچا د سواد سر تعلق ساتي عدنان باچا هغه زبردست ایډیشن دی د خیبر نیټورک کې چا چې په لږ ټایم کې د خپل بهترین رپورټنګ په ذریعه باندې د خپل سکلز په ذریعه باندې ثابت کړله چې را عدنان باچا د خیبر نیټورک لپاره یو غټه اساسه ده عدنان باچا لپاره زمونږ سره دی سرٹیفیکیٹ اینڈ الانگ ویت دیٹ کیش پرائز دی عدنان باچا لپاره عدنان باچا تم ډیر ډیر مبارکي وایو ګورو چې عدنان باچا ریکشن سره دی په دې دومره غټ ایوارډ ګټلو باندې ډیره مننه جی مدثر ماجبین مبارک صاحب او وسیم صاحب استاذ د ټولو یو جهان مننه او د خیبر نیټورک د ټول ټیم د ټولو منتظمینو زه یو جهان مننه کوم چې تاسو مالا زما په کارکردګۍ باندې سرٹیفیکیټ راکو مالو کیش پرایز راکو تاسو درې قابل وګڼل ما زما کارکردګۍ چې دا زما کار چې دی هغه ساس خوښ شو زه به کوشش کوم چې په مستقبل کې هم دغه شان ښه کار وکم ښه رپورټس جوړ کړم تاسو لپاره د خیبر لپاره او د خیبر د پرمختګ او د خیبر په کامیابۍ کې خپل یو کردار ادا کوم یقینا داسې حوصله افزایي چې موږ ته ملاویږي نو مونږ مورال چې دی هغه نور شوتیږي مونږ نور هم بوست کیږو او زمونږ دا زړه کیږي چې مونږ نور هم ښه کار وکړو زه هیله لرم چې په روان وخت کې به هم دغه شان ډېر شي ایوارډونه ډېر شي کیش پرایزز چې دی هغه به زه ستاسو نه وسلوم ځکه چې زما دا کوشش دی چې زه د خیبر لپاره د خیبر نیټورک لپاره ښه کار وکړم ښه رپورټونه تیار کړم ستاسو د ټولو یو جهان مننه هغه کیش پرایز او هغه سرټیفیکیټ چې دی هغه ماته ملاو شو یو ځل بیا ستاسو مننه کوم چونکه نن د نوي کال اول نه ورځ ده نو زه د خپل طرفه تاسو ټولو ته د نوي کال ډېره ډېره مبارکي وایم تاسو دې ډېر ډېر مبارک شه عدنان باچا او امید لرو تاسو ته ښه کار دا سلسله هم د غرشنګ برقرار وي او زموږ سره د بیسټ رپورټرز په کټګری کې چې کوم اخیری نوم دی هغه دی د جناب تحسین الله تاثیر صاحب تاثیر صاحب زموږ سره بیرو بیسټ رپورټنګ کړی دی یعنی دلته د پروګرام لپاره هغه سپیشل رپورټس جوړ کړی دی نو دا سرټیفیکټ چې کوم دی دیٹ ګوز ټو تحسین الله تاثیر دا غي کار چې کوم دی په سکرین باندې تاسو ته اندازه لګی چې څومره محنت کوي د خپل کار سره او څومره غوره طریقې سره موجود تحسین اللہ میسج ہم واورو چاہوی پدی اقلا سوئے السلام علیکم زیم تحسین اللہ تاثیر پسٹوڈیو کی موجود مبارک علی صاحب ماجبین احسن محمد وسیم صاحب او مدثر صاحب ستاسو ڈیرا ڈیرا مننا تاسو ددی قابل وګرځولم ما ته مو ایوارڈ راکوم تیر کال پرفارمنس خبرو کوم نو دا صرف زمانو بلکې ستاسو مشاورت ستاسو محنت ما سره ودی کې شاملو همیشه موږ ډیسکشن کړی دی او کوشش کړی دی چې ښه نه ښه کار پیش کړی دی زه د خیبر نیټورک مینجمنټ ډیر شکریا راکوم ځکه چې هغوی همیشه ښه کار سپورټ کړی دی په هر موقع زموږ حوصله افزایي کړې ده او بیا په نوي کال آغاز کې
نوی حوصله راکړه نوی همت راکو ډیره ډیره مننه او زه خپل کتونکو ته او تاسو ته د نوي کال مبارکباد هم درکوم نوی کال مو ډیر ډیر مبارک شه سودی مبارک شي تحسین صاحب او شکل نه راځي نو غنځاخي وسر راوړه بالکل جی زمونږ ټول رپورټرز چې دي هغه ته چې کیش اوارد او هغه سره سرټیفیکټس ملا شوې زمونږ د اړه ډېر ډېر مبارکي دا غوي د پاره ان شاء الله فیوچر کې به هم دا غوي په مرسته باندې مونږ خپل سکرین داسې خسته کوو هم دې سره لنډي د مې طرف ته ځو د مې نه چې واپس راشو نو تاسو فون کالز چې کوم مونږ لپاره را روان دي یعنی متاثر حسین مجبین حسن دې نه علاوه زمونږ سره چې کوم ویټرن جرنالست دی مبارک علی او محمد وسیم کدا غوي نه تاسو سره کیسه مپوښتنه لری نو موست ویلکم کولی شم ته فون کال وکړې خو د هغې نه اخلو لنډه شان دما زم سره اوسه جی جی د مې نه پس واپس راغلی یو د خنداګانو سره او زموږ په مخ خنداګانې ځکه دی چې موږ خپل یو بل سره زموږ کم انډرسټینډینګ دی زموږ کم ملګري دي نو ماشاءالله زموږ ناسته پاسته ډېره زبردسته ښه ده صحیح ده زموږ یو بل ډېر احترام کوو او ګپ شپ هم لګو په دې کې ناراضګیان هم راځي نو ډاوټ خو د ژوند یو انټګرل پارټ دی خو د هغې ناراضګیانو په بنیاد باندې موږ دښمنیانې نه پالو بلکې هغه یو وختي خبرې او بیا نن وشو سبا هیر زمنا مبارک صاحب دې سیده کنه بالکل همدا سره د پی ټی آی او د نون لیگ دښمنی دنه د جوړ او لکه سیاسي اختلاف دی او مسلکی اختلاف دی او پېښورانه اختلاف دی اغه لکه بدا اغه دغه سيزونو په چوکاټ کې دنه نه ساتل او پالل ضروری دي دا غینه وستل دي په ټوبه جدا دا چې مونږ سمره ټایم چې دلته په خپل افیشل ټایم تیرو د دینه کم ټایم مونږ کوروالو سره هغه سره زمونږ ډیر کم انټراکشن کیږي زمونږ دلته د یو بل سره چې کم وخت تیریږي چې هغه په عزت محبت په دې او یو بل سره په تعاون باندې او کوم شر غوسم شي مو د سر زما په خیال کې دومره پیشنس پکار دي چې هغه خبره به داغه د اصلاح لپاره پکار دي چې مونږ خپل برداشت لیبل لک سیوا کو یا زمونږ کشران چې کم دي زمونږ جونیئرز چې کم دي په دې خبره باندې لک ځان پوه کی چې کم شر زما اصلاح کوي نو دا زما خوشکسمتي ده بالکل هم دې سره زمونږ ټلیفون لاين کم دی هغه خلاصیږي تاسو کولی شئ چې په سکرین باندې کم نمبر راځي په دې باندې مونږ ته فون کال وکړئ یو مهرباني کوئ چې زموږ ته چونکه فون کالز ډیر را روان دي او د نوي کال لومبې ورځ دانو باید چې تاسو خپل د کال ډیوریشن لنډ وساتئ یعنی لنډې خبرې وکړئ کوشش وکړئ چې په لګو لګو ټکو کې جامع خبرې وکړو او د ټیوی آواز هم بند ساتئ جی په دې عملونه کوي غوري او دا اکثر مدثر وایي چې د ټیوی آواز غوري چې بند نه کوي خو واقعي خبره دغه ده چې ماشاءالله ډیر کلونه تیر شو موږ دا خبره پدې کوو تاسو په اکسایټمنټ کې دا خبره هېره شي خو د ټلویزیون سیټ نه په خوا خو باغ کریډل والا فون اونوال ته بچ دي چرته په ډراینګ روم اونوا به یو د سجاوټ حصہ نو ولته په بیٹا کې په ډراینګ روم کې بپروتو اوس خو د موبایل وخت نه چې نور خلق ګوري ټلویزیون سکرین ته ناسي تاسو ته لګ سیټ تکي ګو بیا چې دی هغه موږ ته کال کوي تاسو چې دی نه کې هلي چې دی هغه هم د ویټي د پاره ډیر زیاتې ضروری دي ولی چې زمونږ کتون کې کم دي هغه زمونږه مین ټارګټ دی او دا هر څه چې موږ کوو دا مستاسو لپاره کوو یعنی دا پورا ک پروګرام دی ک خبرې دی ک سهار راتلل دی ک مجبین احسن میک اپ وغیرہ دی دا ټول تاسو لپاره دی نو زما میک اپ ډیر عام خبره ده مقصد او مطلب هم دا دی چې نوې کال په خوشحالۍ په خندا او په دعاګانو سره شروع کړي یقینا په مختلف زګونو کې پابندیان په فایر ورکس او په دې سیسونو لګېدلې وي ښه خبره ده په زړه کې مونږ په کاغذ مونږ د کشمیر حالات وي که د فلسطین حالات وي مونږ په هر منځ کې دا پاره دعا کو او ظاهر ده مونږ بے وس یو چې کم واغداران دي کم اختیار مند دي الله تعالی دې هغه ته هغه هدایت ورکي چې هغه د دوی د پاره خې فیصله واخلي او د دوی سره انصاف وکړي شي خو مونږ دعاګانو کې هغه همیشله یاد ساتو 4102357 زونګه فون لاين نمبر دې په دې باندې تاسو کولای شئ چې مونږ ته فون کال وکړي تر څو پورې چې مونږ ته لومبه کال راځي دا غنه مخ کې به مونږ دوباره زو خپل زونګه چې کم پارټیسیپنټس ته هغه طرف ته وسیم صاحب زونګ سره موجود دي جناب مبارک علي صاحب دې نو تا پوس کو مبارک صاحب مطلب افٹر سپینڈنگ سو مینی ایئرز ان جرنلزم ساسو سوال لے دو سیریس دے ساسو سیریس چیز واہ جی جی نو مطلب دوں رہا زانتا جرنلسٹ پہ کرنا ہوتا نا نا اللہ چھ دے مطلب تاسو لگا فرسٹ کالر دے زوں سرا السلام علیکم جی خیر نوشیر خان خبر کوم نوشیر خان جی جی نوشیر دے زنگ سرا زنگ ریگولر کالر دے اور سر سر شاعروم دے نوشیر بھائی سے کلام دے 2024 متعلق
سلامونه هم ډیر جوړ کړی غواړم میلمانه ته راکلی وایم تاسو ډاکټر د لوی کلم ورکی وایم جی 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 مهرباني بالکل د نوی کلام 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 قرض دی جی د انصاف د انصاف مشال روخان کې نوی کال کې د انصاف مشال روخان کې نوی کال کې نوی کال کې صحیح قائم امان او امان کې نوی کال کې جی جی واه واه او چې تیارې د جهالت پرلري تختی چې ترلې تیارې د جهالت پرلري نه کړل جهالت تیارې تختی لری تخت روحان داسې چراغان کې نوی کال کې واه واه او د نفرت خزان چې خاله ایران شي د نفرت خزان چې خاله ایران شي جوړ یو داسې ګلستان کې نوی کال کې واه واه او چې کوسو کې ګرځي او نه دي اسکول ته چې کوسو کې ګرځي او نه دي اسکول ته روان ښا ما شومان کې نوی کال کې اوه خدای ډیر خدای او مخ کې کال نه چې چانه مرورو مخ کې کال کې چې چانه مرورو مخ کې کال کې چې چانه مرورو زر پخلا هغه جانان کې نوی کال کې اها اها او زید امن پلا ارزو نوشیر مومل دی زید امن پلا ارزو زید امن پلا ارزو نوشیر مومل دی دی هم ځان سره روان کې نوی کال کې زبردست ډیر مهرباني نوشیر مومن صاحب تاسو کال کړي وو دومره ښه بهترین کلام هر پیر چې کلام مونږ ته دی کال کینو کوشش کې سن سره کلام پیش کې او ډیر خپل ډیر جامع ډیر جبر اچ دی بای کی میسج زه خو به چې ودا سی 300 پیر کال کې به ولا تاسو واړه کتاب چاپ کړي صحیح خبر بلکې مونږ دې ته ویلی مو چې ان شاء الله مونږ تاسو چې دی خبر سره هم راغور زکه چې دومره اصلاحي خبرې کوي فو یاد دی چې لکه په تیر کال کې د نکم خفخان دی خان دی هغه لکه پخلای کې رضای کې نوی کال کې بالکل هغه ماشومان چې کم به سبق ګرځي بارس احساس نه چې څوک په تیر کال کې خفشي وي هم رضا کړل کنه یار یو به خا به رضا کوم د دې پروګرام د پس په یو ټلیفون کال خو ضرور کوم ها یو فرند دا کده او هغه بل کا مطلب باو ته هیپی نیو ایئر ویلې او ماته جواب نه درا کړې اٹ مین دیر از سم گرج ان د هارت اینڈ آی هاف ٹو مطلب تپوس ما لکه دم نش دسی هم لکه غړمه نه کیږي پړه کې مې ټایم کې لکه راغی چې یاره زمړا ټو چنده کې ریپلای نو چنده کې نو بسې خو دا خو ستاسو ظرف ته چې ته وایې چې نه زه م نه ته پوس کول پکار دي یو کالر دې موږ سره سیکنډ کالر السلام علیکم وعلیکم السلام غزال استړي مشي نوې کال دې چې ډېرې مبارک شه چې در باندې مخ شم السلام علیکم ډېر نوې کال ډېر ډېر مبارک شه وي زما په ټول خیبر سلام دې وي دا مې کلا دې چې خدا وستا سي ما او مغه سیرا تاسو ته ډېر ډېر مبارک وي یو لکی بندې یي بس یو لکی ورځم دا یو خوشګوار ورځم دا او سین ته ډېر ډېر مبارک وي د نوې کال مبارک لی ته ډېر ډېر مبارک وي د نوې کال ډېر ډېر سلامونه دې قبول کی هغه ډېر دې تمره جمع نه کې چې د ډېر خوشحالي نه رانه خبرې نه کیږي او الله دې د ګل راز دا یو نوې میاشت ته یو نوې کال دې الله دې نو روز ته مونږ ټول روز ته پاتې کی خدا راتلین کې ډیر مهرباني غزاله جی غزاله ډیر چې زموږ سره په ډیر ډیټیل باندې او ډیر د ټکو ډیر خسته انتخاب کوي زموږ سره چې دې پدی زم که غزاله هاوس وایف نه ونو نن به مې زمینو سر نه ودل نو ډاوټ او غزاله خوشاله اوسې ان شاء الله سبا بیا زموږ پروګرام دی اوس به د پیر او د منګل پورس یعنی کې د ګل او د نهې پورس باندې ان شاء الله تاسو سره په خبر سار کې د ګل پورس د ګل په شان د سر حسین سره او د نهې پورس باندې زموږ سره په شانتي په شان انا ملک سره السلام علیکم ہلو وعلیکم السلام سو خبر کوئے فاروق شاه جان خبرې کوم در میدان نه جی جی فاروق بھائی تاسو ستړي مشي وایو بھائی دې ډیر مننه نو وی کوم بچی دې ښه سر څه بچی بچی نه مبارک شه خیر مبارک پس زه به دومره وایم چې الله دې دې نوې کان تر په فلسطین سره امن نه وي په پاکستان دې الله امن نه وي او زمونږ نوې کان چې کوم نه نه به مونږ باندې خوشحالي نه یو ځای راشو مونږ باندې خوشحالي نه شو امن نه شي نو په دې ټول دنیا باندې امین ډیر مهرباني فاروق د میدان ډیر نه دی ټلیفون کړو جی ها تقریبا زموږ ریګولر کالر دی جی ها تقریبا
زمونږ موسلی چې دی دلته زیات تر چې دی هغه ریګولر کالر دی اوس خو پکې ډېر ډېر ډاکټر صاحب کالونه کړلو ډاکټر حاجی بریک پوالو وړه شانتی لنډه شانتی دمه ده دمه اخلو جی دمېنه واپس راځو او ستاسو کالز به اخلو ستاسو میسجز به شامل وي جی سلامونه هر کله او د زړه د تل د کومې نه چې د تاسو ته د نوي کال ډېره ډېره مبارکي کچا اوس ټیونین کړی زمونږ خیبر سهار نو دې وخت تاسو مونږ ګورئ په خیبر سهار خیبر ټي وي باندې په خیبر نیوز او په خیبر میډل ایسټ باندې نو په خاص توګه زمونږ هغه رونه چې مسافران دي د وطن نه بهر دي لري دي هغوی ته د زړه د تل نه ډېرې ډېرې دعاګانې ډېره ډېره مینه ډېر احساس او ورسره د نوي کال ډېرې مبارکي اوس خو مسافرو په یوټیوب باندې ویډیو هم ورکړې وه د خدای خاطر کې موږ مه بدنامه وایو موږ په مسافرۍ کې ښه خوشحاله یو دا غوړ زیړ خورو دا یو شی ګوره بې حسه انسان چې هغه د کور نه خوشحاله ګوره خوشحالي او پر راحت کې دا دوه یو ای کمفرټ لیول چې تا ته هیټر لګېدلې تا ته پکې لګېدلې او کمور دې پکې لري کنه هغه هیټر هغه پکې هغه سیزونه تاله هغه وایبز نه درکې کستا بچې ستانه لري وی کنه ته ډېر په سہولت کې خو چې سخصې خوري کنه یو دم بدرته بچې دریا چره در اثر اوس هغه بچی میرا سره وی یا بیگم صاحب میرا سره وی نو دا سیس بدغه شو نو دغه فیلینګ دا احساس برکت تاسو مې ادی کی بیگم صاحب نه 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 بس صبر صبر ورګه اوس کو په سکرین باندې کوم خبري کې او په ریل کې هغه نه نو زخه کتن کو ته حل وي بس صحیح خبر جواب سره موجود به خیر دی اوه به داسې کار شو یو هفته وړاندې چې کله د وړو چټیا نیو شوې نو هغه چې زم لکه د پلار کرا نه تا شاډو له شروع نه نه هغه وی چټیا نه دلته تیرو ما ورته مې نه پیسې واله لاړ کالر دې څنګه سره السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام زما خالي ازرا ازرا ټول ماشاءالله ټول ټول خزر پیژنه کوم خپل مې منو ته سلام کوم اور د نوی کال تاسو ټول ته ډېر ډېر مبارک وعلیکم السلام مهرباني ژوند ازرا څنګه نور ښه جی خیام پروگرام ماشاءاللہ ډیر زیات زبردست څنګه چې همیش شاندی هغه شان ډیر زیات خپل دی او بل دا چې زبر د نوی کال دا دعا کوم چې الله دې کی چې څنګه زمنګ ملک آزاد شوی د څنګه منګه خپل په مرزي باندې لکه هر څا خپل په مرزي دی کولې شنو الله دې کی چې دغه شان خدای پاک د نوی کال د خیره فلسطینیانو د پاره د خیره په آسانه کې چې باغو مسانه شي ځکه چې ډېر زیات دغه بد حل دی کنه بالکل دعا وکړو چې الله تعالی جی ډېر مهرباني ازرا باغو بخته تاسو ډېر مهرباني دعا وکړو چې الله تعالی پاکستانیان تم یو خجوان ورکی او فلسطینیانو تم خجوان ورکی یو شعر باندې سائل سی وای چې ماشومان کده مشرق کده مغرب دی د خندا او د جړه انداز یو دی نو کو فلسطین مسلمانان دی او غیر مسلمان دی خو چې صرف پدې پوه شي کنه او انسانيت باندې پوه شي او د یوکرين کانفلیکټ ته وګورئ پاره کې څومره څه نشول کنه بالکل د دې پاور او د دې په گیم کې چې دی کنه انسانانو خپل خوشحالیان خپل ژوند او خپل هر څه چې دی وبیلل نو باقی دا اخر خدای دنیا ختمېدل دی هر انسان له یو طبيعي ژوند به تیرې داغې نه پس بچې دی د اغم د اینڈ کیږي کاش په دې خبر باندې مونږ پوه شو اني ویز جی مونږ دې احساس لرې نو احساس لرې نو خوشحالي او اپا غیر نه چو جی احساس لرې نو خوشحالي بیا نشته شعر نه دی ګورې اسې دا غو د کیشور شو نه نه جوړ کو چې احساس لرې نو خوشحالي بیا نشته واه کسکر سے بیا بس بل زګه خو ته شعر نه دی کشتی وها ډوبي جها پانی کا کالر دې زموږ سره هالو هالو السلام علیکم هپی نیو ایئر سحر شو را پاسه وعلیکم السلام متاسر سے څنګه چل ده خیر دی خیر دی جی تاسو کې کم زنم کال کړي جی بخت دې بنیر خبر کوم د عمان مسکت نام جی جی تاسو ته د نوی کال ډېر ډېر مبارکي وایو ډېر مننه تاسو دم مبارکي وایو ټول خبر دا مبارک علی صاحب دا متاسر سے دا ټول دا ډیر زیاته مهرباني محمد وسیم او مجبینم ناسته دا دوی نومونم د میم نه شروع کیږي الکه د سلور وانه سلور میمونه ناسي صحیح اوکے ډیر مهرباني رور تاسو ټلیفون کړه او ورسره ورسره زنګا ملګرو ته نوې کال وښو دا یو خبر راته را یاد شو
دا مونږ به دا حروف تهجوي کنه دا وګد لپته دا وګد لام دی دا ونسرې مون دی نه ونده یي وګد یي ونده یي دغه سپینسترګي هه او کچم زما سپینسترګي یو ویډیو پته نشته چې اوس مرا سري کړه زما لوري وې چې الف الف مد اوه بیا ټول وې کنه چوټي بڑی حروف مهجي مهجي خانو مبارک سي ول چې مای چې لکه پیسې واخلا پیسې واخلا بیا لکه دا غي ریزلټ ساو نه خامہ خپدی خبر تاسو ټول زور ولې راوړی زما په خیال میسج تاسو ته مسلسل میسج استګور مټ ټلیفون کال والا کال زرا روان دی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب دی نه کار مبارک شه مهرباني ستاسو مبارک شه خیر دی د کوم ځنم کال کړي او نوم کوم را دو خو نو مزبو کې بونیر نه کال کړي میرزا عالم بونیر نه کاټکلې نه د بونیر د کاټکلې جی بونیر ته غرزونه خچا غرزونه چغچا غرزو خو زما خلې شاګلې ته ډېر سیر مده کنه او شاملې ته دې ما تاسو ګډې رخلې علاقه ده ماشاءالله ډېر خپلې بس بیا څنګه ان شاء الله درالو جو ملاقات وکول سره نو بس صحیح دراشه انڈرسٹینڈنگ د دې رانیز دی والی د پاره لګ لري والی خي دا سړی لګ نورم رانی مو پړ کې هغه خبره ده دا د ذکر شو دا وسیمو سره د چي هغه خبره کوله عدنان صحیح و ډوډۍ لزدل ته چرتا خواته د بیا زما د پیښور نه سملګری راغله نو ما دیو ډیر مهنت دیو ډیر په ما کوشش وکم ما وی مې سره کار دی تاسو غواړه تزړه واله دي سار شي او ما خام شي او ما زم لکه مطلب ملګری او حالان کې هغه دې موږ دې انوایټ کړي وو کالر دې جوړ شو هلو وانا السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سړی مشوې تاسو نوم هم سره کم زینم کال کړی جی نرګس خبر کوم د مردان نه نرګس څنګه دې زموږ نیو کالر دا نرګس خې نو کال دې مبارک شه ګلا ستاسو مبارک شه او ډیره غوسه مې درته راغلی وه خو بس بیا ښه چې میلاو شو ولې نرګس خیر ما وی تاسو د نوي خلکو ناخلې ټلیفون نو نه اخلو جی اخلو اخلو جی ډیره مهرباني تاسو کال رالو نور سويز نرګس څه کې دا غي کال ډیر په سخت میلاو شوې ده خامخا نور به سوي ګلم زه دا هم چې تاسو ډیر خپل ښکارې نوي کال مو مبارک شه ډیره مهرباني خوشاله اوسې دا تاسو خپل مل منو تم سلام وایو وعلیکم السلام علیکم مهرمانو پاسې ورې ټی وی आवाज به بند کړې دې بیا تاسو لږ اوسه راځي وا دا دې خبرې لیکيږي نرګس خبره دادا کنه هغه کې لکه تاسو ته هم بیا دومره په مشکله کال ملاو شو بیا خبرې ونه شنو مونږ بیا په دې خفایو بالکل کجورو لپاره ایڈریس نوٹ کا او موږ هم په دواګانو کې جی او موږ هم بیا ساتي ډیر مهرباني ثانک یو ګرشه په پارت الله دې کیسا سفر ډیر زیات بخته وروشي بالکل جی بالکل او کالر شیدی غزم د پاره زکه ډیر اهمیت لري خو د مدسر ډیر خبرې کوي نو چلو ما خبرې شروع کړې خبرې خدای خاطر زه ته چپ چپ غلي ناس ته او بالکل بالکل خیر دې بچي بل زل بدی نه او ته وي به او شپه یم مې سپین کړې يم دلته دا دین ټیم کې خدای کال مونږ داسې تاسو نه واخلو مې مونږ دوه دلته بیل پروګرام شو دا صحیح خبره ده جی مونږ سره کالر دی زوم سره ماخه لري ټایم چې ټایم چې دی هغه زمونږ د پروګرام ختم دی خو مونږ به د وسیم صاحب نه
د دې نوی کال یو خپل شانتي میسج واخلو کې د شي چې پای کې زموږ د پاره سړي رخل ډیره جوړه خبر وي وسیم صاحب زما په خیال زه خو صرف دا وې ما خو 13 کال هم خو 13 کال 2023 لکه صرف د ځان تر هدا پوری وې ما د ملک او د خطه او د دې لپاره نه وې نو ان شاء الله چې کال 2023 رښتم به هم غواړم داسې چې دم داسې 13 شي د کسنګ چې د 2023 رښتم 13 شو ولې چې د دې نه وړاندې چې کوم نو نه پويګم چې زما د کرن خو لکه د 2023 رښتم را ده پته لګیدا چې پدې کې زما په خوې او په دغه کې خپوره مثبت بدلون راغلی دی نو ان شاء الله هم دغه وې ما میسج میم دغه دی چې نور خلک هم مثبت بدلون راولي خاص کر په خپل خوې کې خاص کر په خپل اپروچ کې نو معاشره هم داسې جوړیږي زب ما تشه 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 معاشره ته جوړ جی مبارک سپ تاسو بالکل زدا وې ما چې څنګه دا درې کم سمره عمر تیر شو عمر خپل نه یادو مې سمره تیر شو لکه درې وشتمه پوره چې کوم نه ما پوره کوشش کړی دی چې آی لکه بالکل خپل لیونتوب برقرار ساتم الحمدلله کامیاب وزر سلی رشتم ته هم په اق جنونیت او اق پاگل پن سره نوزم آی لایک اټ لکه ډونټ ټرای ټو لکه چینج یور سلف لکه ان ا نیگیټیو لکه خبره څنګه یی پاغه کې لکه کوشش وکړه چې څنګه نیچرل الله پاک څنګه جوړ کړي پاغه باندې ته لکه هغه امپروو کا خو په دې شرط دا دی چې لکه نور انسانانو ته خواته ځانې بابا بیا مبارک وي هغه کې چې ورلال شو په خندا په چور لیکو ګران نفلونو غمونو ګران د دلاره په نفلونو تاسو د ودوانو ډیره زیاته مهرباني تاسو رااله پروگرام کې زموږ سره شرکت وکړلو او مې جبی نیسن تاسو ډیره زیاته مهرباني چې پروگرام کې تاسو هم ډیره شکریا مند سر زکه چې زمونږه 2023 کې زمونږه د خیبر سحر دا سفر شروع شو په لاست منت کې خو ډیر زیات خسته او ډیر خپل وګرځیدو اوس په 24 کې به ان شاء الله مونږ دلته موجود یو د یو پوزېټیو وایب سره د یو بل ته د سپیس ورکولو سره د یو بل د عزت او د احترام سره د وسیم صاحب خبره بالکل سیکنډ کوما چې ژوند کې کتا سو تبدیلی غواړي نو ټولو کې مخ کې پزان کې تبدیلی راولي پزان کې یو پوزېټیو یعنی کې خ انداز لګ برداشت او د بل په خوشحالي کې خوشحالي دل او دغه د سیالي ژوند چې موږ کم کوو چې موږ د رونو خويندو د خپل خپلوان سره شروع کړی دی دغه د سیالي ژوند موږ پریدو او په اکچوال کې د مینې او هغه چې په خواني کې محبتونو هغه راجوندي ساتو چې هم دې سره خلاصو تاسو نه اجازه د خپل ځان ډیر خیال ساتي پاکستان زنده باد د لا پامان